دا ټول پنجاب زموږ اټک په دې په منډو پرېږدي. بیبي اجله دې کزا زل غوسه وکړو اخري زه دې مجرده او دلته نه جنون وهلی شیخ پروت په میخانه کې د ډک جام اخلي. کور کنواله شوه رحمت پور مې ورک دی بېروحه بوتي د زړه زور مې ورک دی. پښتنې پېغلې سرکو او جلوسو ته بیایي په ټیک ټاکرو سندرغاړو ازادي راولي. د دې زمریو احساساتو باندې کار مه لره که نه د دالو دیګ ټوپک به دې په منډو پرېږدي. دا ټول پنجاب زموږ اټک به دې په منډو پرېږدي. او دا ګګر ژړې هم بریتونه په پنجاب ورته وکړئ. دا ګګر ژړې هم بریتونه په پنجاب ورته وکړئ. دا پښتانه هم له پوستو د کتناب ورته وکړئ چې دالخواره د منفجرو سینو زور وویني په شرابخور پنجاب د سرو وینو سیلاب ورته وکړئ. کوز قبایلو له مشرانو ورخوبو وړایئ. کوز قبایلو له مشرانو ورخوبو وړایئ. ټوپک ایښی پر امباړو ازادي راولي. پښتنې پېغلې سرکو او جلوسو ته بیایي په ټیک ټاکرو سندرغاړو ازادي راولي. کوز قبایلو له مشرانو ورخوبو وړایئ. ټوپک ایښی پر امباړو ازادي راولي. پښتنې پېغلې سرکو او جلوسو ته بیایي په ټیک ټاکرو سندرغاړو ازادي راولي. او د احمدشاه او ابدالي تاریخ مو وشرماوه. د احمدشاه او ابدالي تاریخ مو وشرماوه. د عجب خان او میرزالي تاریخ مو وشرماوه. تاسې یو خدای په ژینکۍ ازادي راولئ. په دې سرخولو نرخزۍ ازادي راولئ. مننه. د احمدشاه او ابدالي تاریخ مو وشرماوه. د عجب خان او میرزالي تاریخ مو وشرماوه. تاسې یو خدای په ژینکۍ ازادي راولئ. په دې سرخولو نرخزۍ ازادي راولئ. په پټو سترګو مو هر چا پسې قیام کړی دی. ځکه ذلیل یې نه طالب نه مو ملا پسې قیام کړی دی. لکه دوڅنګ چرګ ټوله ورځ د ښځو منځ کې ګرځي ساده پښتون قوم یو بوډا پسې قیام کړی دی. سورسری مار دی جادوګر سورسری مار دی جادوګر پنجاب په دم روان دی. ستاسې څه خیال دی چې د خوار پښتون په غم روان دی. قسم په خدای که نه دی قام نه د خیبر کیسه کې چې جیب ډک وي نه بیا لر دی نه د بر کیسه کې. او د لر او بر په نوم یې 20 کاله د کاره ویستی. د لر او بر په نوم یې 20 کاله د کاره ویستی. خپل حق خو پرېږده چې پسونې له اختیاره ویستی. هسې ګزمار دی نه د جنګ نه انقلاب سړی دی. قسم په خدای چې منظور خپله د پنجاب سړی دی. سورسری مار دی جادوګر پنجاب په دم روان دی. ستاسې څه خیال دی چې ته خوب د خوار پښتون په غم روان دی. قسم په خدای که نه دی قام نه دی خیبر کیسه کې چې جیب ډک وي نه بیا لر دی نه د بر کیسه کې. او دا پښتونخوا چې بمبارېږي منظور چېرته پټ وي. دا پښتونخوا چې بمبارېږي منظور چېرته پټ وي. دا مهاجر چې شړل کېږي منظور چېرته پټ وي. دا پنجابي ګیدړ چې ګرځي پښتنو په بامو ستا په حیا چې لوبې کېږي منظور چېرته پټ وي. پنجاب پښتون قوم جماعتونه ټول په وینو سره کړه. دوی شمالي او خیبر غرونه ټول په وینو سره کړه. پښتنې پېغلې جیلو کې بې عفته کړلې. دوی زموږ د خویندو سر شالونه ټول په وینو سره کړل. ګل خان نور څنګه وینه کله به کوتک ته لاس کړي. ګل خان نور څنګه وینه کله به کوتک ته لاس کړي. په شرمو وشرمېدې کله به ټوپک ته لاس کړي. که وس مو نه کېږي نو ښځو په شان څنګ ته شی ترې وړکو ته لار پرېږدئ پنډرو سره پالنګ ته شی ترې. ګل خان نور څنګه وي نه کله به کوتک ته
کړي په شرمو وشرمېدې کله به ټوپک ته لاس کړي که وس ونه کېږي نو ښځو په شان څنګ ته شئ ترې وړکو ته لار پرېږدئ پنډو سره پالنګ ته شئ ترې په خپله خاوره به تر څو پورې ټیټ سترګی ګرځي د وخت بدرین جوړ شئ په تورو احتجاج وکړئ په فضول چغو موافقو پورې خولې وشکېدلې سترګې ترې وباسئ مغول په بجو راج وکړئ او دا ټیک ټاکر دا چوخرخیل هم د سړي بچي شئ دا ټیک ټاکر دا چوخرخیل هم د سړي بچي شئ له دې میک اپ او سرخي څخه څوک لار په سر شئ دا ټیک ټاکر دا چوکرخیل هم د سړي بچي شئ له دې میک اپ او سرخي څخه نور لاس په سر شئ فلمي اکټر دی په پښتون تجارت جوړ کړی له دې سرخونې نرخڅي څخه نور لاس په سر شئ یو څو بیتونه نور دي چې ته قومندان صاحب باډیګارډ هم یې او اوښی هم یې ستا واسطې ډبلې دي تا سره بیخي نه کېږي او ته د ټوډي په شان چالاکه هم یې ښکلی هم یې ستا اشارې ډبلې دي تا سره بیخي نه کېږي د قومندان صاحب باډیګارډ هم یې او اوښی هم یې ستا واسطې ډبلې دي تا سره بیخي نه کېږي او ته د ټوډي په شان چالاکه هم یې ښکلی هم یې ستا اشارې ډبلې دي تا سره بیخي نه کېږي او چرته چې ښه وي د ستا شپه وي د توسن بچیه چرته چې ښه وي د ستا شپه وي د توسن بچیه د ستا کاسې ډبلې دي تا سره بیخي نه کېږي او موږ کرولې ساتو ته په بچو زده کړې کوې ستا ارادې ډبلې دي تا سره بیخي نه کېږي او ته چې کابل ځې عکسو له کمرمین هم بیایي ته چې کابل ځې عکسو له کمرمین هم بیایي ستا حج عمرې ډبلې دي تا سره بیخي نه کېږي او دا څو بیتونه د جنرال صاحب مبین ته ډالۍ وي چې ډېر به اول خپل او بیا پردي در پسې وغاپي ډېر به اول خپل او بیا پردي در پسې وغاپي ډېر به انساني شکل کې سپي در پسې وغاپي او زه طالبه لاره وهم مزل کوه تم کېږم ډېر به د کیمپو نهار کوکري در پسې وغاپي توجه اوس هم ډېره مننه هغه د مور غږ مې نه و یو څو بیته دي چې وایي کور کنډواله شوه رانه کور مې ورک دی کور کنډواله شوه رانه کور مې ورک دی بېروحه بوتي د زړه زور مې ورک دی په اورېدلو سکون کې به شوم په اورېدلو سکون کې به شوم اوس هم غوږ یم غږ د مور مې ورک دی اوس هم غوږ یم غږ د مور مې ورک دی نظم دی چې زما د دې نظم عنوان دی زما دروغجنه پلاره دا د زړه په غوږو واورئ د ډېر یو کلک زړګي څښتنو پلار مې د ډېر یو کلک زړګي څښتنو پلار مې او تل تېرویستم به دروغجنو پلار مې زه د یو داسې مظلوم پلار بچی وم د بل مزدور او دیاړي مار بچی وم وهلی شیخ دا د بلتانه جنون وهلی شیخ پروت په میخانه کې د ډک جام اخلي ستا لپاره مقبره ده مجرده او بیبي اجله دې کدا زر غوسه وکړه بیبي اجله دې کدا زر غوسه وکړه اخري زه دې وجره ده مجرده او تا به ویلې چې دا توره ده دا وچه تا به ویلې چې دا توره ده دا وچه هغه یې بل چا په نامه ده مجرده او دا منم چې شینخالۍ باندې مړمړې دا منم چې شینخالۍ باندې مړمړې هغه ستا لپاره نه ده مجرده او د اتیا کالو نه پورته پیدا کېږي د اتیا کالو نه پورته پیدا کېږي درس دی د شمېره ده مجرده او ښه ده ته خو هم د اویا کالو زلمی یې ښه ده ته هم د اویا کالو زلمی یې مسرور وایي دا پرده ده ډېره ښه ده مجرده